سلامونا ملګرو، هیله د ټول بروغو جوړ یې. نن د ښځو نړیواله ورځ ده. نن که یو ښځه ودرېږي نو داسې ویل کېږي چې دا جوړې څه د غرب اجنډه ده، او داسې دغه د وطن دپاره ودرېدل، د ځان دپاره ودرېدل، د خپل ولس دپاره، د خپلې خاورې دپاره ودرېدل، دا په هر انسان په انسان په حیث باندې فرض ده. هغه هر څوک په هر وطن کې آباد دي. نن که د یوکرین ښځې د خپل ځان دپاره ودرېږي، که د روسیا ښځې د خپل ځان دپاره ودرېږي، او که د کورد ښځې ځان دپاره ودرېږي، دا ټول د هغې فرض ده چې هغه وکړي. نو که افغانان یې په لر اوبر کې دي، پښتنې، هغه هر ځای کې د خپل ځان دپاره ودرېږي، د خپل ولس، د خپلې خاورې دپاره ودرېږي، نو باید چې د هغې ستاینه وشي، د هغې سره ودرېږي شي، د هغې ژوندونه آسان کړي شي، نه چې مونږ خنډونه ورته جوړ کړو. بل په خپل اولاد کې بنیادي شی د دې کال هر کال د نړیوالې ښځې په مناسبت چې کوم یو دغه راځيږي، یو سکالو یو موضوع ورته ټاکل کېږي، یو تھیم ورته ټاکل کېږي. هغه د دې کال موضوع چې دا هغه دا ده چې مونږ به تعصبونه ړنګوو، بریک د بایس، تعصبونه وړنګوو، تعصبونه به ختموو. تعصب څنګه را شروع شي؟ هله را شروع شي چې کله مونږ اولاد وړوکي، نو مونږ وایي لور مو طاقت نشي کولی، دا کار نشي کولی، دا حساب یا میتھمیټکس نشي لوستی. او کله چې مونږ په زوی په انګریزي سکول کې داخل کوو، او لور مونږ بیا په سرکاري سکول کې داخله کوو، داسې سوچ کوو چې دې سره به مونږ پرمختګ وکړو. ځکه چې مونږ وایي دا ډېر په احترام سره، دا ډېر غلطه خبره ده. خو مونږ وایي لور د پردي ډېران خزله ده، دې باندې دومره پیسې ولې خرج کوو، ولې دا یو ښه سکول ته ولېږو، ولې دې باندې دومره پیسې ورکړو. نو دا هغه سیزونه دي، دا هغه تعصبونه دي چې مونږ وکړو. کنه یقین وکړي چې دا هغه لوڼه چې دي، دا چې کله مونږ عمر تیر شي، همدا لوڼه زموږ پښتنه کوي، همدا لوڼه مونږ سره د واده نه پاس په هر عمر کې، په تکلیف کې، په زور کې، په هر څه کې مونږ سره همدغه لوڼه ولاړې وي. نو په لور او په زوی کې فرق شروع کړو. مونږ د کور نه، او هغه کور والا کیسه بیا ټولنې ته کوزیږي، او ټولنه ملکونه، او بیا نړیواله کېږي. دا بایس نو هر وطن کې، په هر ټولنه کې، په غرب دی که دغه دی، په هر ځای کې دا تعصب شته د ښځې په دغه. خو چرته زیات دی، چرته لږ دی. زموږ په ټولنه کې لږ زیات دی. ناموس باندې وژنې کول، هغه حقوق چې خدای پاک ښځو ته ورکړي دي، مونږ هغه بیا لور ته نه ورکوو. نو دا ټولې کیسې دي. په دې هر څه کې لږ د افغانستان ذکر زه کول غواړم. په افغانستان کې دې وخت کې چې کوم دغه دی طالب حکومت دی، یا په زور راغلي چې دي، هغې کې یو لانجه دا ده چې دې وخت کې نن 102 ورځ ده چې هلته جینکۍ د ثانوي تعلیم یا سیکنډري ایجوکیشن چې ورته وایي، هغې کې نه پرېښودل کېږي. باید چې هغه جینکۍ سکولونو ته پرېښودل شي. ګورې، په میلیونونو جینکۍ که مونږ سکولونو نه منع کوو، مکتبونو نه، ښوونځو نه منع کوو، نو دا مونږ ځان شاتک پالنې ته تیارو. لکه هغه په شا سفر کوو لګیا یو، او رڼا سفر چې دی هغه د 50% آبادۍ تعلیم، د هغې پوهه، د هغې کار دی. او مونږ یو څو سیزونه دی، کور دی یا ګور دی، کور یا ګور نه دی. اوس هغه دور تللی دی، کور یا کاره، کار د کور کارم کېدی شي، کار د کور نه کارم کېدی شي. لکه په کور کې په ناسته هم ډېرې مېرمنې کار کولی شي، که د کلتور یو څه مسله وي، څه لانجه وي، نو هر ځای نه کار کېدی شي. خو باید چې مونږ خپل ټولنې ته نظر وکړو، بیا مونږ وایو چې هغه کام مونږ نه په مخې لاړو، دا کام په مخکې لاړو. نه مونږ سیاست کې ښځې پرېږدو، نه مونږ تعلیم ته ښځې پرېږدو، نه مونږ ته ډاکټرانې جوړو. بیا وایي زمونږ د ښځو علاجونه د ښځې وکړي، نو څنګه یې وکړي چې ته تعلیم پې نه کوې، به څنګه ډاکټره کېږي؟ چې سیاست ته نه وځي، نو څنګه وستا د کامو؟ بیا ډېر خلک اکثر چې زمونږ څه خبره شي وایي په ښځو باندې مونږ کامونه نه ګټو. داسې نه یي. 50% آبادي دنیا تاریخونه وګورئ، چرته چې حکم کیسه روانه ده، مبارزه روانه ده، کوم کامونه د ازادۍ جنګ کوي، د هغه کامونو کې وګورئ، پای کې ښځې اوږه په اوږه خپلو وروڼو سره ولاړې دي. مونږ ټول عمر چې سیاست کړی دی د خپل کام دپاره، نو هغې کې مونږ اوږه په اوږه ولاړ یو. دا داسې دغه نه وي چې لارې کې اوس دی کې افغانستان کې چې کوم حالات دي، په هغې کې ندیم نور یو د ټولنیزو رسنو دغه د فعاله ده، هغه دې وخت کې د هغې رور دا وایي چې هغه ورکه ده، او هغه طالبانو بوتلې ده. نو که هغه داسې که مونږ داسې کارونه کوو چې دا نه پښتو، نه په دین کې راځي، نه په پښتو کې راځي چې څوک مېرمن ته د کوره یا د دفتره اوچته کې ته په هغه په جیل کې بندي کې، نو دا ټول هغه ستونزې دي. باید چې افغان ولس د دې خلاف ودرېږي، او طالبان هم که ځان ته د دې وطن بچي وي، نو په کار نه ده چې هغه دا کارونو ته لاس واچوي چې هغه دې جینکۍ د 12 کالونه چې پرته دي هغه دې سبق ته نه پرېږدي،
یا د دکسې مدني فعالې یا سیاستوالې یا څه چې دي هغې چې د خپل حقوقو دپاره روزي نو هغې بیا بندي کېږي یا د کور نه اوچتلې کېږي یا د دفتر نه. دا پښتو هم نه ښایي، دا دین هم نه ښایي چې تاسو د داسې کارونه وکړئ. بل په افغان میرمنو باندې زما په خیال د تاریخ په اوږدو کې ټول افغانانو ښځو وار په وار د کام خدمت کړی دی، د میدان د لارې، د تحریر د لارې، د تقریر د لارې. نو په کار نه ده چې موږ داسې سوچ وکړو چې دا داسې بل ځای ایجنډه ده، بل ځای نه راغلې ده. په دنیا کې اوس دنیا کم ځای ته، یو ویشتمه صدی ده کم ځای ته روانه ده، موږ په هغه ځای کې ولاړ یو. موږ وایو چې ښځې یا د کور دي یا د ګور دي، او بیا د هغې نه پرته سوچ کوو چې زموږ اولادونه د ترقي مو کې موږ دم ترقي وکړو او موږ د خپلواکي مو والو، ازادي دم واخلو. محکومه کامونه به دې سیزونو نه ځان روباسي، او تاسو یقین وکړئ چې دې کې د استعمار ډېر غټ لاس دی چې هغه زمونږ په شان کامونه چې دي هغه په شا پاتې کی. هغې ته دا درس ورکړي چې نه، تاسو به خپل ځان شاتک پالنې ته تیاروئ، د تیارې طرف ته به سفر کوئ، نه کې تاسو د رڼا طرف ته سفر کوئ. د رڼا سفر چې دی هغه په یو ځای ګرد سفر دی، لکه د پښتنو جرګه په بنو کې را روانه ده. پای کې به د خیر سره زمونږ ډېرې خویندې به هغې کې برخالي او هغې کې به خپله حصہ چوي، ځکه چې موږ دا ګڼو چې دا مونږ د کرخې دې اړخ ته خبره وکړو. دا څلور او یا پنځه او یا کاله چې موږ سره زموږ نسل وژن نه شوی ده، زموږ هدفي وژنې شوي دي، زموږ جبري ځوانان روکړي شوي دي، او دا یو لسیزې نه میرمنې، خویندې، میندې، دا ټول ناس انتظارونه کوي. د دې شاته یو غټه وجه دا هم ده چې زموږ میرمنې هغه شانتې موږ سره اوږه په اوږه مبارزه نه کوي څنګه چې په نورو کامونو کې کوي. نو دې دپاره به موږ ځانونه تیارو، دې خبرو ته به ځان تیارو. ناموسي وژنو نه به کرکه کوو، ځکه چې دین مذهب هم د بعض ځایونو کې اجازه ورکوي په وړو وړو خبرو یو انسان ژوند ختمول. د دې دغه نه خدای پاک ورکوي او نه انسانیت ورکوي او نه قانون ورکوي. نو دا سب بنیادی سیزونه دي چې په هغه کې په لور او په زوی باندې یو شالته خوشحالي ولمانځي، داغه خوشحالیان ولمانځي، داغه پیدایش ولمانځي. دا هغه بنیادی سیزونه دي چې هغه به تاسو د خپل عمل د لارې خپل اولاد ته خې، د کله هم د خپل اولاد په مخ کې خپل میرمن، خپل مور، خور په چا باندې لاس مو پورته کوي، ځکه چې دا عمل تاسو نزد کوي. چې کله هغه تاسو داسې کارونه باندې ویني نو هغه بیا هغه کارونه خپل چلوي شي، خپل میرمنو سره، خپل خویندو میندو سره کوي. دا هغه بنیادی سیزونه دي چې موږ ته زده کړه پکار ده، دینا چې موږ داسې هیڅونه کوو چې په هغې کې زمونږ هغه څونه سفر مو چې کړی دی هغه په شا باندې لاړ شي. نو دا نن دا ورځ ده، نړیواله د ښځو ورځ ده. د ندی منور یا باتینګړې کاکۍ په نوم باندې چې کومه بیبي مشهوره په افغانستان کې په ټولنیز رسنو، د هغې د ازادۍ دپاره به خبره کوو چې دا خدای وکړي چې دې په طالبانو په زړه درهم وبتوي شي، چې دې دا راخلاصه کړي او داسې کارونه ډډه وکړي چې کوم کې د پښتو د دغې خلاف کارونه وي. او داسې خلک ځکه چې هغه هلته خپل یو مبارزه شروع کړې ده، څه کار کوي. نو د پکار ده چې کوم خلک وطن کې درته ناستي، وطن آبادوي، نو د هغه خو مه بندي کوي، خو پرېږدي چې خپل کار کوي. بیا وایي ولې رانه خلک وتښتېدل، ولې روان دي، ولې ځي. او بل دا ده چې د ښځو ثانوي تعلیم چې دی د هغې حق تم ورکړي، هغه ښځو ته د اجازه ورکړي چې هغې راشي، خپل ماشومان هغه سکولونو ته لاړ شي، او معلمې چې دي ښځې میرمنې هغې ته هم اجازه ورکړي چې هغه خپل کار وکړي. د وطن آبادولو دپاره دا کارونه ډېر مهم دي. او د دې هر څه سره تاسو ټول نه هم دا خواسته رونو خویندو نه خصوګه چې د په یولسم، دولسم، دیارلسم باندې په بنو کې چې کوم د پښتنو د حقوقو دپاره جرګه رابلل شوې ده، په هغې کې کوشش وکړي چې په خپل هم لاړ شي، خپلې خویندې، میندې، میرمنې چې څوک هم دا توان لري خامخا هلته بوځي، او یو ځل یقین وکړي په خپلو خویندو میندو باندې چې هغه تاسو سره دې پرمختګ کې د وطن او د کام او د ملت پرمختګ کې خپل کردار ولوبوي. چرتم چې اوسې خاد او باد اوسې، او نن په خپل کورونو کې خپل میرمنو ته، خپل خویندو میندو ته داسې رویې او داسې ښه طریقې سره ورسره دا یو عادت جوړ کړي، خو نن په ورځ باندې خاصې وکړي، ځکه چې دا ډېره مهمه ده چې هغه ټول عمر زموږ خدمت کوي، زموږ سره ښه طریقې سره پیش راځي. موږ له د یو مشین په شانتې، د یو وینځې په شانتې لګیا خپل کارونه کوي. نو په کار ده چې د هغې عزت وشي، د هغې احترام وشي، او هغې سره هغه چلن وشي چې کوم د یو انسان په حیث د هغې حق دی، نه کې موږ داسې خویونو کو. هغه ستاسو د کار دغه هم وي، لکه نوکرانو هم وي، هغې سره هم
په عزت او په احترام راځي چې ستا اولاد ستا غیر چاپیره ماشومان چې دي هغه ټول تاسو نه چل دا چلونه دا چلند نه زده کی مننه خادو بادوسی.